به هم خراغلس لیدونکو خبرونه ګوري په ژوندۍ باندې خبرونه تاسو خبرونه ده په نه خبرونه کلاسه را قدرمن ملما برا سره په خبرونه کی وی او کوم کو دا کوشي په خبرونه کې بیلابل قدرونه لزان سره ولرو رامل معنی کو په خبرونه کې نن به قدرمن لیدونکو په چاپریال ساعتنه باندې غیګو څنګه کولای شي خپل چاپریال پاک او ساتو ا په نېخ پرونه کې برا سره قدرمن ملما انجنیر صاحب برا سره په نېخ پرونه کې ملموي خپل درون ملمتهم خړه خلاص ولادو کې چې شایسته او یوک مرغه سهار به پیر کړي وی رحیم صاحب خړه خلاص درته ولادو کې شایسته او یوک مرغه سهار به پیر کړي په خیر راغله کور ودان خیر بیرون الحمدلله وصلاه وسلام علی مولانا نبی ابا دا بسم الله الرحمن الرحیم افاسبتم انما خلقناكم ما باثو انکم الینا لا ترجعون صدق الله المولانا العظیم قدر من کوزیسه پسر کی تاسو ته د ژوندون تلیزون ډیرو محترم لیدونکو کتون کوتا د نیکی هیلی خپل احترامات وړاندې کوم خدای تعالی دغه چې ښه خستور ازم پایل کړی وي او د دې مبارکې ورځې میاشي د سعادت څخه برخه منو سي د رماننه چې راغلي وی خبراون ته قدرمن د لیدونکو په لنې خبرونه کې را سره انجنیر صاحب احمد الله رحیمی صاحب را سره په لنې خبرونه کې نند چاپر چاپریال په ککړتیا باندې غږی کوچې علاملونه صدی او د حل لارې چاره وې سوي خبرونه هم تر پایو کوې خبرونه تاسو خبرونه ده چېره مګا تاسو په چاپیریال باندې وغږی غوڼو ډېر وختونه په ونيسيپ په موضوع کې غږی غو ساتونه په ونيسي شپي ورځي په ونيسي خو بیا هم د امه په خاطر باندې لیدونکو سره جنرال سبسو غټوري علمي خبري شریک شي راپښودې په خاطر ته چې د چاپیریال تک ارتيال لاملونه چي دي او د حل لارې باندې باندې په ورانه واچوي مهرباني کوونه قدرمنل کوز سب environmental assess impact uh, ya impact assess dili padri dawali di. zaba do ma aga land pollution di water pollution manglaro air pollution laru ya pa me sala ban do ma gadri dawalto killaro jamid mai aw ghazat che do tabiyat ya do mohit to chatand kakatya bayas ki kuzpadi ban do ga gham che londani land pollution che di aga aga jamidat ti ya aga jamid to killi چموږ په روزمره ژوند کې استفادہ کوو کچیرته د مثال په توګه زیادهونه کومه د دا قوتیاو ډولونه دي مثلا د پپسي بوتلونه دي یا مثلا د پلاستیک ټوکی دي چې د پلاستیک څخه مختلف ټوکی جوړ شوي دي هواغه په زمنګ په محیط کې په پا پراخه پیمانه سره ډیره غلطه توګه باندې استفادہ کیږي یو کاریږي فرض مثال د خبرې زمنګ په محیط کې د ککړتیا اومدل عاملونه لکه څنګه چې ما ویل د انجینري له اړخه هم دا درې دانې کېدل شي چې د غلط توګباندي استفاده کیږي لکه مونږ جامد توکي د پلاستیک کانو د پيپسي قوطيانه د جوس قوطيانه د مونږ غرزو او لرياچو بل الکوزي سبب واټر پولوشن مونږ لرو چې دا د ويس واټر موضوع په کې راځي په دې ځکه دوه دوه ځای تو موجود اچي اه بوس وخت کې چېرته دولتونه یا زمون خلک په پراخه پیمانه باندې ووبو استعمال کوي او دووبو استعمال اجازه ورکړل شوې ده د دوی دغه استعمال په دومره پیمانه باندې دی چې د ډیرو ځای تو بایس کوي چې هم د خپل د واټر پلوشن بایس کوي بل د غذا تو او د اير پلوشن موجوده چې خصوصا ک په کابل کې د کابل ولایت باندې زباه سکه په کابل ولایت کې خلک د ژمي په موسم کې د ځان ګرمول لپاره د بخارین څخه استفاده کوي چې پاغي بخاره کې مختلف د سونتو کې خصوصا هغه د سونتو کې چې په ارزانه دوی د تمامې لښو په ارزانه تماميږي دوی سازي او ګټ تر نه اخلي فرض مثال د خبرې د زغال څخه د هغه بې کیفیت زغالونو څخه یا مثلا د کاغذونو څخه یا د ټایر او د نورو ابزارو ربدون څخه استفاده کوي چې د خپل دیر بلوشن کې ډېر اهم رول لري چې دا ککټیا رامنځکې او ککټیا بایس کوي اوس سوال د پدکېګل کوزه سبا سوال پثایي باندې زوبای دا یو ما چې دوی د مخنیوي لارې چارې چې شي فرض کک چیرته مونږه جامد توکي یا د پلاستیک توکي مونږه استفاده کوو مونږه کوم لارې لرو چې دیسخه مخنیوي وشي یعنی د مهید د کړهځه مخنیوي وشي زبای یو مثال وړاندې کومه قدرمنل کوزې صاحب مهرباني یو ورځې زه د دې زنه ننګرار ته فلم یعنی ننګرار ترواو ما دوبو بوتل راو اخيست داغه مخ کې مونږ خپل پرمنټل ا پلوشن کې موږ دغه موضوع لیدلی او وسلیو ما بخښ کو ته اړ اشاره د بوتل مغرزوي وړاندې یا مثلا د زرل لري د موهیت پک کټیا کې چې د یو پلاستیک یا یو د پلاستیک سره جوړتو کې یا بوتل د خپل ما او بوز کې لیدا مې خطاګ اغل ته ما د فکر راغی چې اشاره تروسه پوری د ائیډیا په خپل په ځان باندې مان نه تدبیق کړي نو زنه شم کولای چې د ائیډیا په نور باندې تدبیق ما غږه کړي د یو بوتل د پلاستیک شته د 200 کال عمر لري یعنی دغه چکلازمک موहित تورزي د خپل د اير ای پلوشن او زمک د لېند پلوشن 22% د موहित کټیا 22% نو د دې د مخنیوي لپاره عامه پوهاوی مهمه ده فرهنګي دویته لار خو نه مهمه دي چې په دې کې زمنګ دغه خلک هم ډیر مهم رول لري کچیر ته ز د سېو میسر وړاندې کمپنور نړي کې خلک په دې بنظام مخالفت کوي چې د موهید په پاکوالي پا کې د خپل رول ادا کی کفر مثال د خبرې دوه دولت یا شړوالي لري یا وسایل لري چې د موهید په پاکوالي لپاره ویسه استفاده کیږي نو هر وګړې او هر فرد په فرهنګي توګه باندې ځان مکلف بولی ځان مسؤل بولی چې په دې برخه کې د دولت سره او د خلکو سره همغږي واسي او لاس پلاس او ګپو ګدو سره مختلفات چې موږ کارون چې د دوی مسؤلیت کیږي هغه ادا کیږي که زه د څه هم زمنګ ډيري خلک اغه د مطالینه شاته پاتې دي یا ډيري خلک عامه پوهاوي نه لري دغه یې پزان باندې نه دی تطبیق کړي چیرې د دولت سره پوګه اوګه پوګه باندې مخکيو لاړ شي او دغه د موهیت پککړټیا کې دوه خپل رول ادا کی اغه دا چې دوی كلا ابزار یا جامد توکي پسمه باندې غوړزي که فکر وکړم په نورنړي کې خلک په دی باندې ځان مخالفت کوي چې دغه کم تو کې چې په جامې دیار سره په غاړه کې اول خو غورزوینه کثیر تو وي غورزې د سرک په غاړه یا مثلا په سرک باندې پراته یا هغه مګه پښګال دانی یا کصف دانی یا مګه مربوطه زباله دانی چې ورتوي په مګه کې چې وي چې د خپل د موحد کټه څخه مخنیوي کوي دویم د و سوټر برخت کرا شمه الکوزي صاحب دولتونه کثیر اجازه ورکي خلکو ته په عموم کې ا ترسو دوی آ, دوبو څخه پرخه پیمانه باندې استفاده وکي چې دغه مثال موږ په افغانستان کې لیدلې شو نو خلک به دوبو په استعمال کې خورا ډیر اسراف وکي چې دا به یې د دو دې دو کې چې موږ واټر لیول ماکسیمم واټر لیول کم چي دوی بو ده په اوس وخت کې خصوصا په افغانستان کې او به موږ کمزې کیو درګردي ګورو روزنه ګورو ګرځندې دوی دوبو سره موږ ماکسیمم واټر لیول به خې لو لیوال ته ورغلې شي اوس وخت کې د خلکو دغه حس شروع کړی دی یو د اجازه ورکړل شي د دولتونو طرفنه چې دوی هر فرد برمی و هو یو د برمی تر اټیا یا اصل مترونو پوری وای حتی اصل مترونو پوری وای چې دا خپل هم ډیر غټ اثر غورځي د واټر لیول په برخه کې کچیرته دغه اجازه ورکړل شي نو خلکو ته دا صلاحیت پیدا کیږي خلک دا صلاحیت پیدا کوي چې دوی بو مقدار په خورا ډیر ارزخ باندې په خورا ډیره پیمانه باندې دوی استفاده ترینوکړي او استعمال وکړي بل اخره دا د ویس واټر موضوع فکر راځي او د واټر پولوشن بایس کی چې همدغه اوبه به لختي تزي د ډرېنېج سیستمونه خرابوي زمنګ ډرېنېج سیستمونه فالجي او بل اخر د ایر پولوشن یا همغه د جامد ټوګي چې موږ استفادہ کړي دي په تیر کې همغه جامد ټوکی یا په د سرک پغاړه پراتی یا موږ خاور وی چې همدغه اوبه یا ویس واټر به ځان سره ډرېنېج سیستمونه ته د لختي سیستمونه ته کانالیزیشن سیستمونه ته ورشي او زمنګ د کانالیزیشن سیستم بل اخر فالشي په دې سره کو بارندګي منځ زیوول خبرندګي ناراضه مانسته شي ځکه چې زمنګ دومره ايرپلوشني بارندګي کچه کمیږي زمنګ د واټر کچه کمیږي د ټول او د په عموم کې د موهید د کټټیا بایس ډیر زیات کیږي چې په دې برخه کې جدي توجه هم د دولت کېدل شي او د دې ترڅنګ باید خلک عامه په هواوي ولري خلک فرهنګيوسي خلک پر فرهنګ تجمنوسي په دې برخه کې د دولتونو سره خپل اړخ خور کې او د خپل ور سره راځو کی دریم الکوزیب مهربانی صاحب ما یادونه وکړل دو زغالو کنه غازات او مختلف غازات په استعمال کې پوسنۍ نړي کې خلق د دی باندې دینه نتیجې تر رسیدلې دي چې انرجی ټول گرین انرجی ته تبدیل کی گرین انرجی نه مطلب دا د چې دوی کوشش کوي چې دغه کله کوم غزا چې تولیدي په مختلفو یا مثلا انډستريال فابریکس کې استعمالي کی یا مثلا پنورو بخشونه کې کی استفاده کیږي دوی د انرژي په گرین انرژي باندې بدل کی اپ برقي سیستم بدل کی که فرضن دا ټرافیک جيم زیات کما کچیر د یو ترافیکی اشاره کې 30 دقیقې 15 دقیقې یا هم 30 دقیقې موټر په 210 سلته تعداد باندې ودرېږي د خپل د غزا تولید کې د موهید په ککړتیا کې خوراه ډیر زیات رول لوبوي چې د موهیت د ککړېدو بایس کې چې دغه د پارا سیستمونه پکاري پا چې اوس نړي ماسر نړي پدی باندې مخاله فشوې دا او د نتیجې تر رسیدلې دا د انرژي په گرین انرژي باندې بدل کړي او دوی کوشش تا کوي چې خپل دغه سیستمونه ټول برقی سیستمونه کې کوم موټر سیستم د برقی سیستمې بدل کړي یا مثلا د بخارا د بخاري سیستم د ځان ګرمول د پر مرکز ګرميانه استفاده کوي د برق د سیستمونو څخه استفاده کوي تر څو پوري د موهیت د ککړتیا او همغه انوایرنمنټل فاکټرز شری دا وي په کمښت کې دوه رول ولوبوي او غره کم کی ډیره مننه کورابات چې د فک کرټیا باندې وغه کېدله ډیره زیاته مننه کو لکه څنګه چې پسرله هم دې ډیره مغوتا سګور چې د شروالې طرف به لبیلو نه هو کې نل کې کې نول کې کې پټول کې څه کول فکر دي سبا د تمنګو کو ترڅو هوا هم پاکه ووسي مقاله فیت څه دی البته د ټولنې د ولس بلې کوزه سبا ډیر زیاته مننه زه به اداو یم په دې برخه کې تر ډیره پوری د کابل خړولي مربوطه ولایتونو خړولي امه په هوای هم خړه دي زه من خلکو ته فکر دي چې امه په هوای ته توجه وکي سره د دې چې دوی ته په هوای کې په مسجدونو کې دراسنه ویلو طریقو او دوی توجه نه کوي په ځین موارد کې ځین وخت خپل هوا ډول نه انسان ګل منشي خو کله کله دوی هم ملامت کوي ځکه زمون هوا ډول ډیر اوروستا د مطالینه پاتې شي او دغه درک تر صورت نه پیدا شوی چې خپل فرهنګي ارزښتونه څنګه وساتي خپل فرهنګ څنګه جمع من پاتې شي زه خداوه مچي ټول هوادوال په دیموکلفت چې د دې پارځخ باندې به یو دوه خبر یو کمه به دوی په دیموکلفت چې دی کې خپل اورول ادا کئ اول دا چې کچیر ته موږ په وخت دی وسواټر موضوع یاد کړل دوه بودا زیات موضوع یاد کړل کچیر ته دوه لیوال یا ماکسیمم واټر لیوال چې اوس په کابل په کچا باندې البته ځکه هغه کې ډیر زیاته که ښه تشویده یعنی کچیر ته موږ په وخت کې د کابل په ستا باندې یا که ز مثال ورکه ما دارځه قیمتي احمد شباب په سیمه دوبو لیول ک د 15.8 مترونو کې قرار درلود دو. وسامغه دوبو لیول ختښوي د 1.5 متر د 15 مترونو پر ختښوي چې په دې برخه کې مونږ لازمي اقدامات دا پکردي چې مونږ د ويس واټر په برخه کې کچیر ته مونږ ونی او بوتي کې نو سره د دې چې انسان یو ژوندې موجود تنو زده ولا شمه چې حيوانات او نباتات هم یو ژوندې موجود دي هم اکسیجن ته ضرورت لري هغه دا چې لکه څنګه چې نباتات اکسیجن پری دي هم, هم ده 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 دا چې اکسیجن ته ضرورت هم لري چې دا خپل د ژوند بهبد د پرغې څخه استفاده وکي یو مثال دویم دا چې سمره چې په موهید کې د نباتاتو غرس او د نباتاتو شتون زیاتوي او د دوی د شتون کچا زیاتيي په همغه اندازه باندې دوبو کچا هم زیاتيي ورسره اغه ځکه چې د نباتاتو پښتونکو د ورختونو 22 کیږي ودورښتونو زیات د هم را مستکیږي چې په دې سره دوبو لیول هم چې دغه را پورته کیږي که زموږ مثال ورکما ک ډیرش کال مخکي یا شل کال مخکي د کابل په ستا باندې دغه تعمیراتی یا مثلا ودانیز چارمګه و سیړو په هغه وخت ډیر کمې وک باران یا اورخ پکېده هغه بیر تخپل زمکه ته تل لازمکه به جذبولی چې دغه خپل د واټر لیول په زیاتخ کې د مهم رول ادا کو کچیر ته اوسګور آبادین زیات شوي دي همغه او بچي ور یا بارون نونه اورخت چې راځي یا غازمنه ډیناسټم ته زي نوډرینټ سیستم زمنګ فعال نه دی په دې برخه کې لازم ده چې دولتونه هم دوی لازم اقداماتو کې چېرته دوبو یا د وسوټر دغه کچا بيخي زياتې دوی د لپاره چکډیمونه جوړ شي تر سو پوری د امدګو وېس واټر شمبنګ روزانه ور سره مخيو د امدګي سقا د نباتاتو د بو کول لپاره استفادت رینوکو هغه نباتات به پرتمنګ تورختو نه رامست کی زکه دوبو لیوال یا د سقا کو بو لیوال به همدم ريچ منګ اوسکو نو د نباتاتو لپاره به د وېس واټر یا د چکډیمونو د جوړول سخه ورسته مغه پدیبان د وټ وانیږي چې زمنګ دوه بو لیوال بیر تر راپور تسي او د موحد کټه سره مخنیوي شي بلدا چې الکوزه محترم مهرباني پدیبرخه کې دولتونه باید هم د خلک هم باید دولت سره همغږي اوسي او دولت باید پدیبان لازم اقدامات وکړي که زه فرض کوم د سې مثال ورکم کچیرته په همدی دول سره لکه څنګه چې اوس دغه پروسه روانه ده او هر څوک لګیا دي په خپل خوا خبه باندې برمی و هي او هر یو برما منګ ګورو خکارا چې 7 مټرای 6 مټرای 8 مټرای و هي چې د خپل دغه دوو لیول چې کوم ده دا خکه طبيای د دې لپاره د واش پروژې مهمه دي د واش پروژې باید جوړ شي زبر مثال ورکوم نو نظر به ورکمه په د جیو ډاول سره په انجینرینګ کې مونږ کولای شو مثلا یو لک متر مکابز یو ذخیره په ډیره ارزانه ډاول سره په 25000 ډالر یا شي 30000 ډالر پوری د جوړه کویا یو لکشن سره متر مکابوب چې دا کول شي کپامه ډاول سره اوه ما 300 کور سره او 300 کور ته اوبر کی یو مثلا بل دولتونه هم باید د دې لپاره یو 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 محدودیتونه وټا کی لکه فرض مثال د خبري د هر چا دوبو کچا ا باید معلوم وسی یعنی دوی کچیر ته دوبو زیادت کی دوبو اسراف کی دوی لپاره دو یو طریق اقدام کولای شي مختلف پروجیکټ کیدل شي خو زه دا ویلای شم دوی ته تا یو طریقه دا هم کیدل شي دوی ته میټرونه نصب شي هر څوک هر سمره اسراف کی هر سمره دوبو زیادت کی په ماغه اندازې د دو دوی څخه چکو نه واخی سل شي او داوی بلین نه دی ته دي دیر امرن کو را باد خوشاله اوسې چې راغلی وای امخه په اسراف باندې ام ورکی ته لې اسلام کې هم مرثه معنا ویل شوی ته باید موږ تاسو په هرڅه کې باید اسراف و نکو ډیره زیاته مننه کوم په ټوله کې د عامه پوهی خاطر باندې سیمینار نو څومره ډیر مهم دی په دې برخه کې الکوزیه سب خصوصا زمنګ په ټوله نه کې خورا ډیر مهم دی عامه پوهاوی لپاره موږ په مختلفو تحصیلدارونو کې هم ترنهاستفاده کولای شو یعنی په تحصیلدارونو کې موږ ولر پا پانتونو کې پانتونه موږ کف پا ديوانچی خلکو ته مو په هاوي سیمونارونه دایر دا کی همدارنګه دولتونه هم, دولتون هم مکلف ديوانچی خلکو ته مو په هاوي او کې مسجدونو کې ملایم مان هم مو په هاوي او کې دجمی ورځ په خطبه کې نظم اپ نظر باندې دا ډیر زیات ورته اهم تماميږي ګټ ورته تماميږي ځکه په دغه برخه کې تر ټولو ته هر څو دمخه مطالعه نه وي او مطالعه سره د خلکو شوق نه وي عامه پوهاوی دا ډیر زیات مهم دي چې په دې برخه کې د موحد ککرته څخه مخنیوي وشي او لازم اقطامات وس ډیر زیات مننه کوم وروه باد خوشحاله سه چې راغلي وي خبرونه ته کرا شو دي ته چې د تحصیل په دغه کې کومې لارې باید په کار واچول شي ا ترسو تعلیمي برخمولا پیوړشي او خصوصي او انه په پته ورکې څکول په کار د ثبات مګو تاسو وک لند شاندمه ته بزوده مینه بعد به تاسو خپل نظر سره په خبرونه کې شریک کوره باچې براغلي وی خبرونه ته لیدونکو په خبرونه کې را سره قدرمن مل مر سره انجنیر صاحب حشمت الله رحيمي صاحب را سره په نې خبرونه کې او خپرونه همستا سخه پرونه د مېرباني نظر به مو وخت لوبل نشاندې متر لا شو منال خوځه سب په دې برخه کې چېن بحث ترځه توګو د لندن یو سو خبرې ته اشاره کوم د دې په اله باندې او ا ما په حیوه راشي زما پاند په تحصیل د اگر کې خصوصا په اوس وخت کې زوانانو ته د تحصیل لپاره همغه څه لازم اقدامات شي زه ما منزور دا چې لازم اقدامات مطلب می دا شي ځوانان دته تشویق شي ځوانان دته ترغیب شي چې زده کړه ته تشویق شي روحي ورکشپ او په سوپ وس وخت کې کزداوی مچي زمونږ په تحصیل ډګرونه کې ک روايتي چیلنجونه موجودي یا روايتي مه تدونه موجوده چې پامه استلا زور ته دیکتاتوري ويما دیکتاتوري موجوده وي نو په دې دول سره د ځوانانو هغه علاقه هغه شوق او احساسات نور هم وجلکیږي مډکیږي او په دې دول سره نشکواله چې دوی مختول لاړ څ خپل تعلیم ته ادامه ورکړي نو زدا ويما کچیرته تاسو استاد دي په ټولنه کې نو هغه استاد چې ډیر ناکام کیوي زما په نظر دا بخنه ای ز دا ومه چې دوی ته شwik شي ترغیب شي دوی ته کامیابی ور نصیب شي او کثیر ته د یوچا اولاد مثلا په مکتب کې ناکامي یا په بانتون کې ناکامي دوی د پختنه وکي د ستر ظلم شهر داول ناکام شوي الهاتو نه سي دي مغې الهاتو نه وپلټل شي دوی نشیمنګ ناکامي وک او د دې نشیمنګ دوی د تشويق څخه او با سوده دوی احساسات او وزن خو د چي دوی احساسات را ژوندې کودي د ورخته تشويق او په دې تحصیل په برخه کې دوی ته همغاسي شي مثلا ارزښتونه دي د دې ارزښتونه ورته بیان شي لکه مختلف فیلډونه کې د ارزښت د مې تبلا شو د مې نه بعد تاسو خپل خبرته به دوام ورکړي خطرمن ملمره سره په خبروونه کېدې مخ سره پاتش به هم خره خلاص لدوونکو خبرونه غوري په ژوندۍ باندې قدرمن انجنیر صاحب رحيمي را سره په نیک خبرونه کړي مهرباني رحيمي صاحب وانل کوزه صاحب د تحصیلدار زغه پاړه باندې زبایدم دوي يم چې الحمدلله سما الحمدلله دا په اوس وخت کې تحصیل ډیر خلک پرځ باندې پوښیوي هم د یو ډیره زیاته مهمه ده چې دوی تحصیل ته مخه کی او دوی تشویق شي او ترغیب شي که فرض مثال د خبرې مونږه په انجینرینګ کې په انجینری برخه کې وګورو د خوشتې به کانال کارونه وګورو زیربنایی کارونه وګورو په کابل کې چې د خارواله پمټه یا په ا په ټوله کې د फायदा موږ وزارت پمټه باندې تر سره کیږي مختلف دوله سرکونه جوړیږي او د جوړیدو په تدرشال کې د هوادمو چې د خپل ټول د خوشحالي زیری د خپل زمګه احساسات راجوند کیږي د خپل زمګه هلی راجوند کیږي موږ د خپل هلی ژوندۍ وساتو ځوانان یو او د ځوان په توګه باندې دغه ټولنې به بد لپاره خپل مسؤلیتونه ادا کړل شو ډېر مننه کوو را با ته انجنیر صاحب احمد الله رحیمی صاحب چې راغلي خبرونه ته لکه څنګه چې د برکتونو د ثوابونو معاش ته دا حضور نو مهشته په دغه مبارکه میشک منغوتاسوبه تڅوکو پټولنه کیه تی مېسکین بےواز لا غریب منغوتاسو لروه غڅوک چې وسته وان لري څه پیغام ورتلري بلل کوزه ساب دغه دغه موجوده الحمدلله موږ مسلمانانی ولله تعالی دغه غټ شهادت ما من شهادت مون تراب برخه کړی شي دروژی مبارکي مې شې س خير برخمن کړې نو په کې لازم اده چې خدا تعالی دې اولمنګ ټول ته د خې عبادت او دغه سعادت څخه برخمن کړي له توفیق راکي نو بیا لازم اده چې زمونږ هوا ډول ټول هغه به وزله هوا ډول یادونه واسي آو چې اوس په ډیر بات وضعیت کې قرار لري نو دوی تلاش ورکي او دوی راپورته کې او د دقیقه سعادت څخه برخمن شي ان شاء الله ډیر مننه کوم را باندې چې براغلي خبرونه ته مننه کوم کوره بد خوشاله او سي قدرمند لیدونکو پر نې خبرونه کراسره قدرمند جنرال صاحب احمد الله رحيمي صاحب را سره پر نې خبرونه کې چې په د هوا په ککړتیا او په چا پريال باندې را سره وغه کېده لله الحمد او 탄که امنه حمد او وروختونه حمد کومه کارته چې وڅومشت مخ کې د ډیریو وروذونکو چې په موږ سره د اړیکی نیولې او په خپرونه کې یادونه وکول چې د کابل یو شمیر نورو لوی او ولایتونو هوا کا کړه نو ډیریب زمګل سراب ناروغان په بیلابیل امراض باندې اخته او د ټوله تې سیحت ورکې او چې بارونو ورخټنه او شو هوا هم پاکه شوه د خپله چاپیریال په ساتنه کې باید موږ تاسو راغندلول ولو په ټوله ناکي لیدونکو د ورزي انزورګور به موږ سره پاتش